ګران کتن کې دې ټیم کې رېکلي دا وړیرا سره ولاړې ما او د دې نه به دا سوال کو چې په دې کلی کې د ښځو تعلیم نشته نو وړیرا صاحب دې ټیم کې تا ټول ټیک ټاک ګوري دا کیمرې په سترګو باندې نو تاسو ماته دا وایي چې په دې کلی کې د ښځو تعلیم ولې نشته بس د ښځو تعلیم ته ضرورت نشته نو څه دې کې نو راګی تاسو زما په کوشن پوه نه شوې د دې څه وجه کې دي د دې چې کومه اصلي وجه ده هغه دا ده چې ښځه هر څومره تعلیم وکړي نو غټ سړی ته نشي جوړېدلی چین کوي نه کوي مو ته پته نشته برېد په لګوم برېد ته پاسه برېد لګوم شاید هغه راوړل دا برېد تلې رکه برېد ته پاسه به برېد لګوم خون دی ویران شو.